او خاورې دې بې ننګولا کړه خپله ځواني بابا تیره دې په اور کې کړه ټوله زندګي بابا و دې په خانۍ کې کړه هسې ملنګي بابا ما در باندې کېښودو نوم د لیوني بابا پس له یو غني ذاته دوه غنیان مې ډېر خوښ دي یو د شنه غر غني بل اشرف غني بابا یو د شنه غر غني بل اشرف غني بابا دړه لوګی د سړی وپېژني سړکي او سوی د سړی وپېژني روغ لیونی د سړی وپېژني خپل او پردی د سړی وپېژني سړی د هر چا سره خوله نه وخي سړی او سپی د سړی وپېژني دا نرخزي دي په والله که د سړي بچي دي خان ښه سړی دی خو دا سپی ډېر د سپي بچي دي دا نرخزي دي په والله که د سړي بچي دي خان ښه سړی دی خو دا سپی ډېر د سپي بچي دي او دا چې پښتو کوي د دوی مازغه خراب دي دا چې پښتون کوي د لیوني بچي دي هغه راته شوروله یک هزاره کړې وه پوښتنه مې د زړه د یو بیماره کړې وه د ورځې به پې لس وارې مندر ته تله راتله هندوې مې د زړه په سر کې لاره کړې وه هغه خو ما ته پته ده په تور رنګ باندې مړه ده دا سره جوړی بیخي زما دپاره کړې وه که نور څوک مې خبره د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه که نور څوک مې خبره د زندګۍ د حاله نه و نو تا ته خو مې ټوله قیصه یاره کړې وه که یاد دې شي د پورې غره په سر د زړګي سره ټپه مې درته څومره مزیداره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یارولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه د مرګ په دړکو به څو کسانو یارولم ګیله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه او دغه یو غزل دی چې زه چې کم سړي ویستلی یم له خوبه دی خبره نه و زما د لیونتوبه دا سړی زما د مخې نه پناه کوي ګنې زه پسې وځم له سړیتوبه په ریخو جامو کې مې تېر کړی هېڅ ارمان به دې را نه شي ماشومتوبه زړه په ناز او په ادا یې دوکه نه شې ته پوهېږې نه د دې خلکو په لوبه که رښتیا په منیر جان باندې مین وي تر ګونېره به پیاده راشي له جوبه تږی اوبه واخله قیصه ختمه زړه غواړې ها زړه واخله قیصه ختمه نه کنه د یو لاسه ټپ نه خیږي څه راکه او څه واخله قیصه ختمه سکول ته د ژوندي بچي راوستي وو ها واپس یې مړه واخله قیصه ختمه نه د جایداد په سر مې مه وژنه هر څه ستا شوتره واخله قیصه ختمه ویلې منیر جانه دا یو زړه مې دی زه پیره دا ته واخله قیصه ختمه لکه منصور د انالحق ناره ترداره وخه د سپي په غپ پسې په شا مه ګوره لاره وخه زه به د خپل ولس د حق خبره بیا هم کوم راباندې زړه مسیزه خوله راله سرکاره وخه زه به د خپل ولس د حق خبره بیا هم کوم راباندې زړه مسیزه خوله راله سرکاره وخه په دې د چا د مبارکو خپو تلي راغلي یوه کاشوغه د دې شګې نه بیماره وخه چې نه میوه نسي او نه یې وي د سوري مزه بس داسې ونه په تیره تبرمالیاره وخه د تیرا بنګ په مړسکه کې د ټالی خوښې وي خو د انګورو د اوبو کاسه په ناره وخه د تیرا بنګ په مړسکه کې د ټالی خوښې وي خو د انګورو د اوبو کاسه په ناره وخه په سر د دارو آیا نن ښه په جارو آیا زه به ټپه وکمه ته یک هزار ووایه پښتون دی ځان وژني خو ورته ښامار ووایه پښتون دی ځان وژني خو ورته ښامار ووایه زما کار ما ته پرېږده خپل کار ته کار ووایه زما کار ما ته پرېږده خپل کار ته کار ووایه په ما دا ځینې الزام استغفار ووایه بې نشې نشه یمه ستا په تماشه یمه ډېر در پسې یم خفه لږ درنه خفه یمه ته به بدل شوی یې
زه ګورې هغه یمه ای هی نمایندې کړم ته به بدل شوی یې زه ګورې هغه یمه ای هی نمایندې کړم او که نه ساده یمه ستا په سر شرطونه ږدم زه هم عجیبه یمه لر لځې که بر لځې زه به در سره یمه ښه محسنه لرې کلمې لکه د سپي په ډېرانه ونه خورې زمریه مړ د لوږې ښه خو واښه ونه خورې لرې کلمې لکه د سپي په ډېرانه ونه خورې زمریه مړ د لوږې ښه خو واښه ونه خورې لکه د باز غوندې تر خپله ښکاره وږی ګرځه مردارې غوښې په بچو لکه کارغه ونه خورې په وړو خلکو دومره لوی بیسته نشته حاجت ځان له پې زړه ونه خورې ما له پې مازغه ونه خورې نه پکې ورځ بې خطرې ده او نه شپه لالیا نه پکې ورځ بې خطرې ده او نه شپه لالیا څه درته وکړمه د وران وطن قیصه لالیا څه درته وکړمه د وران وطن قیصه لالیا نه پکې ورځ بې خطرې ده او نه شپه لالیا د دې ولس نه مې امید د انقلاب ختم دی او د دې ولس نه مې امید د انقلاب ختم دی د دې ولس نه مې امید د انقلاب ختم دی سره د واړو تکبیرونو ترې وځلالیا سره د واړو تکبیرونو ترې وځلالیا څه درته وکړمه د وران وطن قیصه لالیا نه پکې ورځ بې خطرې ده او نه شپه لالیا منیر شاکره تا د خپلې برخې کار وکړو خو منیر شاکره تا د خپلې برخې کار وکړو خو منیر شاکره او تا د خپلې برخې کار وکړو خو ما پټه په ویښه نه کړه تا په کلي ملالیا ما پټه په ویښه نه کړه تا په کلي ملالیا څه درته وکړمه د وران وطن قیصه لالیا نه پکې ورځ بې خطرې ده او نه شپه لالیا ویل یې منیره ستا قیسې ډېرې دي نیمه شپه ده ویل یې منیره ستا قیسې ډېرې دي نیمه شپه ده ویل یې منیره ستا قیسې ډېرې دي نیمه شپه ده زه درنه لاړم ستا هم په مخه خلالیا زه درنه لاړم ستا هم په مخه خلالیا څه درته وکړمه د وران وطن قیصه لالیا نه پکې ورځ بې خطرې ده او نه شپه لالیا څه درته وکړمه د وران وطن قیصه لالیا وتې له دایرې نه یو نښتې په ټپه کې یو شیخ کاکا خفه نه شې مونږ په نشه کې یو برج خلیفه راته مسجد شیخ زاید ښکاري ستا موټر مو ووخو ګیر دې په لانجه کې یو ما پې مشکل جوړ بشي موږ تاوان منو که نه یو دې په ویزه کې یو بل دې په کوټه کې یو راځئ چې زور یې وګورم چې څومره زورور دي رامخکې شئ د چا چا په سرونو کې چې ښکر دي د پیښې نه د چا خبره تیښته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک زناور دي چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي د چتې څه مخوکه ده د چتې څه وزر دي دا ټول خلک په ما منافقت زده کول غواړي دا ټول خلک زما نه په رښتیا عمرور دي د قاري شیرباز دغه فرمایش نیمګړی غوندې پوره کوم او بیا بس کوم ها او خاورې دې بې ننګولا کړه خپله ځواني بابا تیره دې په اور کې کړه ټوله زندګي بابا و دې په خانه کې کړه هسې ملنګي بابا ما در باندې کېښودو نوم د لیوني بابا
پس له یو غني ذاته دوه غنیان مې ډېر خوښ دي یو د شنغر غني بل اشرف غني بابا یو د شنغر غني بل اشرف غني بابا او بیا دې په جنګ ورانه که جوړ وطن دې پرېښودو اور وطن له لاړلې سوړ وطن دې پرېښودو وږې دې چرې نشي موړ وطن دې پرېښودو یو اړ افغانان دي دي او بیرته ارماني بابا یو د شنغر غني بل اشرف غني بابا یو د شنغر غني بل اشرف غني بابا نه اسکم خو اسکم سم لکه اوبه اسکم ښه په دې پوهېږمه ښه نه دي خو ښه اسکم تا دې الله نه وژني ستا په ژوندانه اسکم څه بلا تراخه دي خو څه خواږه خواږه اسکم ټوکې نه دي شعر لیکل وینې دي د زړه اسکم ډېره مننه